اوس دا غواړم ځکه چې ډېر ښه پروګرام به شروع کېږي د هغې نه مخکې ستاسو بعض داسې ملګري دي چې ستړي شوې زه یم چې لږ وم خندو او که چاته خوب راغلی خوب به یې وتښتي نو راځي ستاسو په درون استقبال کې یو ځل بیا محمد الیاس شیخ دوی سړي نه ښځه ورکه شوې په بازار کې ګرځېدو غریب خدای پاکه چې کوم ځای مو ودرولې د ساده یو بل وطن والا سړی و هغه ولا مخې ته راغی نومونه اوس نهلم خلک بیا خفه کېږي نه خو سړی و هغه وی وروره ستاسې ته ولاړې یاره سړی یوې زنانه مې خپله راویستې وه په ویزیټ دلته مې ودرولې اوس نشته توره بورقې په سر ده اوس څوک څه پېژني ټولې تورې تورې بورقې دي هغه سړی وته وی سړی زمانه هو ورکه شوې ده بل وطن والا لکه دی زمونږ د ایشیا نه بل وطن وی چې ستاره ښځه څنګه ده وی چې زما هغه ښځه خو دا بل وطن والا ته وایي زمونږ د وطن نه دا بل وطن والا چې سره سپینه ده او غټ غپختې دي او کټ دسې دی او داسې بوټانې پخپو دي او جینزې اچولی دی او پرس به سره په لاس کې دی وی چې ښه په دې کې دغه وته دا وی کنه چې د شخولې دا د شیدا د شیدنګ دا وکنه چې په تور ډیر ورکو هورې دی جوړ کړم دې پښتون ته وستا غا څنګه دا وې دا ما غ پتن در موله ته چې ستا باغې بس ګرځو فدی پاکستان کې او په یوزي کې انوم ناخلم دازي ډاکوان په کې ډیر دی یو سړی ولار دې کلاشن کو په سره پلاس کې دی سړی ته وی او هیڅ بودریګه ودرګه قسم په خوده چې دل دل دې کوم ودرګه سویرات سره وجنه میما وجنه میما وی وجنه مې نه خو پیسې وباسه ټول پیسې وباسه وباسه ټول پیسې پیسې دې ټول واغست وی دا تخته جبد ونه تا ترخ جبد هغه ټول ارزې دې واغست دې چې لګ تلې دې جو اسړې پیسې بیا ورمنډه کړې دا ودرګه کنه ونه مې بیا لاغي وسره نه سوالي وسره سر سنشته وی دا پیسې رات اسره تر وبخه روي بخه کنه وجنه مدي وی در بخلي مدي وی بخري ورته کتا سو خیال کړی دا غریب سړی څنګه ټلیفون کوي دا مالدار سړی څنګه ټلیفون کوي او دا غریب سړی څنګه سمري دا مالدار سړی څنګه سمري نو غریب سړی چا همیشه ټلیفون کوي او وی تورې کې سو پیسې پکې دي स्टार 121 हैश की इतने दरहम او 30 فلسن زوی پیسې ټلیفون الو و ما کزم خانه ترنګ برابر یا لکه دور په بکی خبر مې واور ډیر قاتې ماته مکه خبر مې واور و د څه چل به وکړي جواب اخلي تلس کلا شونکو په او دورا کټ لانچر به واخلي و هغه جوست ولا خو مخه وکي ټیک شو السلام علیکم مور مې خره کنا ټیک شو بل شو بل شو سو پیسې پکې پاتې شوې زمي سکال پکې پاتې شو دا مالدار ته ټلیفون کوي الو السلام علیکم ال بینک ته تللی کنا 1,00,000 درم خو ما راوښکلي و تاسو ته خو ما ساین کړو نه نه دیکھو هغه 25,000 زکات دی که نه هغه پتي ورکې زکات نه ٹھیک شو ځه ٹھیک شو اوکے اوکے بائے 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 تھینک یو بیا یې ګوري نه چې څو پیسې پکې اکثر گزار کی دا مالدار سړی جوړی خور نو دا دشي دشي په کورسې نه چې مجدار خټه بل او خدا غاو ځان ته دغه کیږي بیا یو چا مچوفري بیا دوا بیا وای نور بیا پکې اکثر نومان دي زونی نه وای نومي نومي پلیز راشه ډینر کو بچیا دا غریب سره ډېر ګډ وډي نه دې چې اکثر د کار نه راشي جو کور ته راشي ستړی کنه یا حسن یا ستاپا کوم ځای یې یا ستای قسم به خدا کنه پرې ته مخنه یو خود سره په کور کې ټینګي کنه بیا چرته تری دی را یا ستر په خدا یې خیر وکړو یو خزه را پیدا شي یو خو سړی آتا خو یې مرخ کړی دا ټیم نه ټیم درې نشته خو زی او زی او دې غره کا تا نه خولې لرالو خو خبره خزه خبره مکو کې شم ډوړې را لراوا ډوړې چې ولراونو غریب سړي خو بیا ماشاالله بچی نه درزن خو خامخای
نو هغه چې ډوډۍ ورته کې دال دال چې راوړو دال چې ورته کېښودو چتکه پاسه دا دې بیا دال پخړی ما تاته لوی چې دال بله پخېوم ما دا لوګان څه شی لري راوړی دا لوګان ما څه شی لري راوړی ته روزانه په ما دال خورې جو کېنی ورته هغه چې خوري جو دا پنځه شپږ واړه سره کېنی پاسه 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 د مور سره دې وخوره د مور سره دې دا چینګ یاره خو چې ها